څلور ملګري او پټ راز. په یو خلی او آرام کلی کې څلور ډیر نږدې ملګري اوسېدل: احمد، بلال، کامران او داود. دوی له ماشومتوبه یو ځای لوی شوي وو، یو ځای به یې لوبې کولې، یو ځای به یې خندل، او کله چې به یو غمګین وو نور به یې تسلي ورکولې. د دوی ملګرتیا د کلي د هر چا لپاره د مثال په توګه یادېده. یوه ورځ احمد وویل: راځئ چې نن هغه زاړه ځنګل ته ولاړو چې خلک وایي هلته پټ رازونه دي. بلال لږ ویرېدلی و خو وویل: که موږ ټول یو ځای یو نو هیڅ ویره نشته. کامران او داود هم خوشحاله شول او څلور واړه ملګري د ماښام نه مخکې د ځنګل پر لور روان شول. کله چې دوی ځنګل ته ورسېدل، فضا یو څه عجیبه وه. باد په ونو کې داسې شور کول لکه څوک چې خبرې کوي. دوی په احتیاط مخته لاړل تر دې چې یو زوړ وران کور ته ورسېدل. داود وویل: دا ځای ډیر خطرناک ښکاري، شاید بیرته ولاړ شو. خو احمد چې تل به یې زړوره و وویل: نه، موږ باید دا راز معلوم کړو. دوی کور ته داخل شول. دنه هر څه زاړه او د دوړو پوښلي وو. په یوه کونج کې یو صندوق پروت و. کامران ورنږدې شو او صندوق یې خلاص کړو. د صندوق دننه یو زوړ کتاب و. بلال وویل: دا شاید عادي کتاب نه وي. کله چې احمد کتاب خلاص کړو، ناڅاپه یو عجیبه رڼا خپره شوه او څلور واړه ملګري داسې احساس وکړ لکه بلې نړۍ ته تللي وي. دوی جانونه په یوه تیاره ځای کې ولیدل. یو زوړ سړی ورته مخې ته ولاړ و. هغه وویل: تاسو زما پټ راز وموند، اوس باید یو امتحان تیر کړئ. احمد پوښتنه وکړه: کوم امتحان؟ زوړ سړی وویل: تاسو باید خپل تر ټولو لوی ویره ومنئ او یو بل ته رښتینی پاتې شئ. ناڅاپه هر یو ملګري په جلا حالت کې بند شو. بلال چې له تیارو ویریده په بشپله تیاره کې پاتې شو. خو هغه په ضرورتیا وویل: زه یوازې نه یم، زما ملګري زما سره دي. کامران چې تل به یې دروغ وایل داسې حالت کې شو چې باید رښتیا ووایي. هغه ومنله: ما کله کله دروغ وایلی دي، خو زه غواړم بدل شم. داود چې ځان کمزوري ګڼلو، ځان د یو قوي دشمن مخې ته ولیدل. خو هغه زړه راټول کړه او وویل: زه کمزوري نه یم، زه زړوره یم. احمد چې تل به یې ځان مشر ګاڼه داسې حالت کې شو چې باید د نورو مردس ومني. هغه ومنله: زه یوازې نشم کولی، زه خپلو ملګرو ته اړتیا لرم. کله چې څلور واړو خپل امتحانونه تیر کړل، ناڅاپه رڼا خپره شوه او دوی بیرته هماغه زوړ کور کې راښکاره شول. زوړ سړی بیا راڅرګند شو او وویل: تاسو رښتینی ملګرتیا ثابته کړه. دا راز یوازې هغو کسانو ته ښکاره کیږي چې یو بل ته وفادار وي. کله چې دوی له ځنګل نه راوتل، هر څه عادي ښکارېدل، خو د دوی زړو بدل شوي وو. اوس دوی پوه شو چې رښتینی ملګرتیا یوازې خندا نه ده، بلکې باور، رښتینالۍ او زړورتیا ده. د هغې ورځې وروسته د دوی ملګرتیا لا هم قوي شوه. دوی به تل یو بل ته رښتیا وایل، یو بل به یې مردس کول او هیڅ کله به یې یو بل نه پرېښودل. که تاسو ته دا قصه خوښه شوه نو مه هېروئ چې ویډیو لایک، شیر او چینل سبسکرایب کړئ ترڅو نورې داسې زړه پورې قصې هم درته راوړو.